ترجمان دكتور خالد محمود خالد زما اخوات الناس دي ولا خان سير سر سرا بدي ولا دوشن عثمان علي ماني سيب اسکاندا چارباغ د بازار صدر او دغه سره افتخار خان نور مرګروم راغلی د څو چړیر دغه ده ډیپو سه به ولا سټمنټ په کمره کې دا ځکه نمائنده پیسې مانی او د شت سره په ان جی او لیشن کم ارګنایزیشن چو شو زو ضیاء الله خان او دغه تمام ملګرو لا مبارکباد ورکوم او د نمائنده پیسې ته زر بلپور د تاون یقین دیهانی ورکوم چه تاجرانو د مشر پیسې زمان سه ذمہ داری دی انشاءالله زه به هغه پوره کوم او د الله پاک ډیر لوی کرم دی چې موږ ټول د لا اله الا الله محمد رسول الله ویونکي پیدا کړي یو او بیا په هغه ملک کې زیږولي وو چې کوم ملک هم د دې کلمې په نوم په مادې وجود کې راغلی دی او 75 سوال زموږ روان دی عوام د دې ملک باسیان ډېر د ګمبیرو مشکلاتو نه تیریږي خلک په مختلفو مسایلو کې په مشکلاتو کې په پریشانو کې مبتلا دي موږ چېرته هم د مسلمان په حیثیت باندې دا سوچ نه دی کړی چې یو داسې ملک چې د الله تعالی تمام احسانات په هغې کې شته یو داسې ملک چې د کلمې په نوم په معرض وجود کې راغلی دی زموږ مسایل خو ورځ ته ورځې ډېریږي من پریشانو طرف ته روان یو منګه سیلابونو ته زلزلو ته طالبانزیشن ته فوجي اپریشنو ته کرونا ته او ډینګي ته د الله تعالی د نوم نه ځار شم چې څه مصیبتونه دي په دې پاکستان راولېږي او موږ کله هم په دې خبره سوچ نه دی کړی چې یار زموږ ګناه څه دی قصور څه دی موږ د دې وخته پورې موږ رښتینی مسلمانان جوړ نه شو او موږ مونږ یو وطن پاکستانیان هم جوړ نشو چې دا ملک وفادار شو موږ د یو مسلمان په حیثیت او د یو مهم وطن پاکستاني په حیثیت خپلې ذمه داري نه پوره کوو ځکه موږ د مسایلو ښکار یو او محرومۍ د هغې خو یو طویل داستان دی دلته نه د صحت سهولتونه چاته میلاو شو نه د تعلیم سهولتونه چاته میلاو شو نه روزګار میلاویږي نه امن شته نه د قانون پاسداري شته او نه موږ د یو مسلمان په حیثیت خپلې ذمه داري پوره کوو کله که موږ د الله پاک احسان مند شو موږ د ملک سره وفادار شو زموږ مسایل او مشکلات په حل کېږي ما بله ورځ هم دا خبره کړې وه موږ خو ضیاء الله خان خو دومره صفت وکړ د پولیس افسرانو زه یم خدای دې نه کړه ته وران نه شي یقین وکړه زه په خپله هم مطمئن یم خو دونه د حد نه سوا صفت یې نه و پکار ځکه خدای دې نه کړي چې قبر ونه شي په هر حال زه دا وایم چې غلاګانې دي په ښار کې دننه یا په سوات کې یا په پاکستان کې خو چېرته ما یو غل دي پولیس ته غوړلی چې دا سړی زما په خوښه کې اوسي او دې د شپې د ده ګذر بسر تېرېده او راتېرېده دا څه خوندناک نه دي زه خو دا چېرې وباسم چېره منشیات خرڅېږي او منشیات په روش ډېر شوي دي او نشه او راشیه خرڅېږي او پولیس غږ نه کوي خو چېرې ما د یو مسلمان په حیثیت د یو مهم وطن پاکستاني په حیثیت چېرته یو نشه او راشیه خرڅوونکی ما پولیس ته په ګوته کړی او چېرې ما کم د علاقې چې جب تراش دی یا سټریټ رنز کوي دا ما چاته خوول دی نه دی خوول نو زه خپلې ذمه داري هم نه پوره کوم او آسان کار دی چې زه په بل تنقید وکم دا خلک ډېر د افسوس خبره ده چې په بل تنقید کول آسان دي د دې سه فیس نشته که لس روپۍ هم بهیې تنقید ولګي نه هیڅوک په چا تنقید ولګي خو د هغې بې پرمټه کار دی بس ور شغوه سوشل میډیا راودېده یو ګلس دې وباسه او سړی دونه خراب او برباد کړي چې ټرک صابون نه والي بیا په ځان ننځي بیا نه پاکېږي ځکه چې هغه دنیا ته بهر ملکونو ته ټول شی په سوشل میډیا خور شوی نو زمان نه د دې آیات او د دې فکرې او د دې ذهن او د ما د فکر مقصد دا دی چې موږ ټولو د مسلمان په حیثیت او خپلې ذمه داري پوره کول پکار دي بیا د پاکستاني په حیثیت انشاءالله مشکلات په حل کېږي زه که راشم نن د ټول سوات یا د ملکن ډیویژن تاجرانو ته چې کومې خبرې راپېښې دي
کزه د ظلمونو د داستان نه بیانوم ده بن سبو د قصو کوم قسم ده چې سبا ما خام بشو ختم بنشي د ما داړه دونه سوري سوري ده او خپل خبر را وندم مشر به خبرې کوي ما خو همیشه زه ټول اور دا غږیږم سار شو ما خام شي ونه زما په دې قوم کې هغه شعور پیدا شو نه د دې سټیټ د حکمرانانو سره هغه احساس ما پیدا کړ عوامو ته توجه ورکړي مسله زمونږ بنیادی دا روانه ده چې ملاکن ډیویژن کم جداګانې سیاتو هغه په آرټیکل 244 ټو په 247 په ختمېدو سره زما ختم شوی دی کېدای شي الله دې زندګي راکړي زمونږ ډیپو صاحب زمونږ سره یې زه د دې اجلاس په وضاحت سره د خپل مشکل مخې ته اقدم چې اصلاحات په پاټه کې کېدو اف سی آر نظام یې ختمو یو سردار جزیز کمیشن جوړ شو راغی په پاټه کې د قائدینو یمایدینو سره او د ملکانو سره مذاکرات وکړو او په پاټه کې اصلاحات کول خو د بدقسمتۍ نه نه په هغه منډیټ کې ملک انډیویژن و نه زما د ملک انډیویژن د یو قائد او د یمایدینو سره د ممبرانو سره چا مذاکرات نه دي کړي اصلاحات یې په پاټه کې کول هلته قوم ته سهولت ورکو او جداګانې حیثیت زما ختم کو چې په ملک انډیویژن کې کم سہولت دے کم تے ٹیکس او دے انکم ٹیکس دا سیل ٹیکس دا کسٹم پیڈ نان کسٹم پیڈ گاڑو دا بم ختمی گی دا دس کاری کڑے دے پختو متل لے وے تندر پتاشا تلاش ور ودری اولوی دا خڑے دا موڑی وڑو اصلاحات حل دی کول او زمانے زما سہولت واس ما با وقت کیوں دا خبر اکڑی واچ پارٹیکل 244 247 کی ترمیم ہو گئی پاٹا کی اصلاحات ہو گئی دلتے کوئی اصلاحات شو دی 69 نتاڑش دا دی سپیش تا ایسی چوش تے دی پوش تے سوال پوش تے سیشن پوش تے آئی پوش تا تل دی دیستا تو ضرورت نم زی خام خا چکم دے تباو پر بات رو دل تے کہ ما تے ہی سہولت نشتا زنن لند خبر اکوم دا لوش سن غرقات بڑی گی خود دین دا اشتغر پٹی سی راب کی گی رسوات پٹی دیم نسی راب کی گی ومنگی زمان تشکرات کری او دا لو دے زنگلاتو نمالا مالا لاغشتا خدا زنگل بس صرف زبستر وے نما کدا ما د کټ بازو مار شو یقین نو کدا بم د ملیشیا امپورټډ لړګه راوړا ما بازو ته بایټو او دما د زمر تو لوی کان ولاړ لے پر دې وخت پورې یقین وکړ چې ما دم پته نشته چې دا د دې دا پیسې چې کم ده په کم مت کیږي په چا لګي چې دما په وو دما په زنګل زما نه خو د پټې په لوچن خدي چې د کولې په کان کې ولا په بورو روپې راوړي ملکانو په دې رګه تقسیمای او زما نه خو در ادم خیر خلق خدای چې هغو له باقاعده په کوله کې مدد ملاویږي ریالټي ملاویږي ما نه خو زما په ځنګل کې ریالټي سکې خو یو سلیپر هم نه ملاویږي چې راشه ته کړی جوړه کړم زما چوکاټ وای نه وکړي زه ته چوکاټ جوړ کړم او نه دلته کې د سټیټ حکمرانانو سه انډسټریل سټیټ راکړله زما ټول نوجوانان بیروزګاره دي ایم پی لیکړي پی ډی لیکړي اور راځي د پولیسو نوکری د پاره چې شپک سره پښتونه راشي شپېته زره کسان فارمونه جمع کی سو په منډه کې پیر کې سو په سینې کې پیر کې سو په دنګوالي کې پیر کې تاسو نه د افسوس خبره ده روزګار سہولتونه هم نشته اور راځي د اسپیټل نو ګوري د ململ کپڑے هم خلک چې ګم د اسپیټل ته خپل وروړي او چې کم وخت ته زیات دی پکې بل خپل دی چې د سیاحت سہولت ما ته نشته روزګار ما ته نشته رایلټي ما ته نشته د هیڅ قسمه سہولتونه نشته ما خو تاسو له ټیک ټاک په 69 کې ټیک ټاک روغ موټ سواد درکړو تاڼې پکې وي عدالتونه پکې وو سړکونه پکې وو چالکونه پکې وو او که ته قانون ته راشې 69 کې زه بس هم دقه شان د پاکستان راغلی زه یې قبضه کړم او بیا هم هم من وعن تسلیم کړی دی زه دا خبره ښکاره کوم دی پوه صاحب ته چې زه آئینی قانونی دی هر سره زه په دې خبره مانی په دې مسلمان پیسې مطمئن یم چې زه به ټیک ټاک را پاسم او چې څوک دلته کسٹم را وړي زه به دا خلاف اواز پورته کړم د پاکستان منم ننان مې حکمونه منم خو دا حکم په دې دلیل نه منم چې دې پاکستان مال سہولت نه راکړي نه دلته د امن په لحاظ سره چې کومې قربانۍ ما کړې دا د هېرېدو خو نه دي دا وخت ګیلانی وزیر اعظم خو ویل د سواد خلکو د ملاکن ډیویژن خلکو د پاکستان د بچ کېدو د لپاره د جانونو نظرانی ور په د جانونو نظرانو ور قانون نه بل بدل داله چې په ما کشتم لګو کې ته مال سہولتونه بڑا ولا نشه د مال شته سہولتونه علي
زه په دې خبره ډیر خپ ویګم چې دا ډیره مشکله لار ده دا ډیر لوی جنگ ده او د خدای په قران مې د قسم چې دا جنگ به زه لړم ما د ستاسو قسم به لړم او دا ما جنگ ده چې ډیر مې نه زما په مخ کې باور نه ده او دا جنگ زما د انتظامی سره نه زما د اسلام آباد سره دا جنگ ده او که زما په دې خبرو باندې د صوبې وزیر اعلی خپګیږي د مرکز وزیر اعظم خپګیږي هیڅ هم پروا نه ساتم زه د خپل قام د اواز د دود ظلم خلاف د بنصابو خلاف د محرومو خلاف ختمولو لپاره به زما وینه که توشي قسم په خدای زه پرې فخر کوم وزیر اعظم بلې خبرې لا دا د خوشحالۍ موقع ده او د سیلاب په هکله چې کومه بېانصافۍ د دې تاجرانو سره شوې تر دې وخته پورې لس روپۍ یو سیلاب متاثرین ته نه دي میلاو شوي زه د دې اجلاس په اودردس سره دا تپوس کوم چې د بهر ملکونو نه په سوونو جهازونه کې منداد راغلې دا چرته لاړ او په اربعو ډلنې راغلې دا چرته لاړې دا زما پرزور مطالبه ده زما سپیشل برانچ اسپیسې ناست دی چې دا امداد خو چرته نه ده صوبي حکومت ماله راکوي نه د مرکز حکومت ماله راکوي دا خو د بهر ملکونو نه د عمان نه د قطر نه سعودي نه یورپ نه امریکې نه د دوبۍ نه دا خو خلکو رالېږلې چې مسلمانان تباه شوي دي آیا کله به د دو په موږ باندې رحم راځي زموږ ماشومان سیلاب زه ته علاقه کې اوس هم الله ګواله په ځمکو باندې خوبونه کوي ترس نه راځي د دې حکمرانانو په موږ باندې درې میاشتې څه له پاسه وشوې چا ته څه میلاو شو چېرته لاړ دا امداد دا سمګه خپل کاسمان ته وتښتید زما دا مطالبه ده د اجلاس په تاسو سره چې متاثرین سیلاب کوم امدادونه چې په هر مکن راغلي هغه دې د قوم تر ورسي په اخر کې زه د ډیپو صاحب انتهایي شکریا ادا کوم یو میټینګ کې ډیپو صاحب ماته وې او بلکې سوشل میډیا باندې ما کتلی چې کله د ترانسپورټ شو د کوهاټ نه نو خلکو جلوس را وست چې زموږ نه دا ډیپو صاحب مه بندو دا ډېر ښه سړی تکړه سړی دی خو ده ته ما وویل چې انشاءالله تعالی که دا کوم طریقه باندې ته روانې او تا سره کوم احساس ته ستا په ذهن کې ستا په فکر کې کوم سوچ ته د سواد لپاره او که الله پاک دا قایم و دایم وساتو زه به ستا نه د کوهان جلوسونه انشاءالله چې هېروم سواد به هم ډېر درانه خلک وو چې تا پسې راوتي دي خو د سواد د درونوالي تا ته اندازه نه لګي د سواد خلک دا د قانون پاسداران دي په قانون علمداري کوي عملداري کوي د سواد خلک څونه چې هوا خوبصورته ده دونه د سواد خلک خوبصورت دي د فکر په لحاظ سره د ذهن په لحاظ سره د سوچ په لحاظ سره او چې څونه د ابو هوا ښکلې ده دونه د دې خلک ښکلې ده او دونه چې څوک احترام ورکوي دونه هم ډېر لوی عزت ورکوي خو بدقسمتي دا ده چې ما بله هم دا خبره یو ځای کې کړې ده دا سي آر پي سي دي انګرېز بینچو داسې کتاب موږ ته پرېښودلی دی چې د دو په ملک کې په بهر ملک کې چې سړی ونیول شي نو اول ملزم یې بې مجرم شي او دې کتاب کې داسې لوی ګناه دی لوی نقص دی چې اول مجرمي تباه او برباد شي او بیا وروسته بری شي ملزم شي دلته که ستا پلار مړ شي په رڼا ورځ به یې وژلی ټوله دنیا به وچې دا قاتل دی خو مقتول به بیا هم های کورټ ته ځي په 100,000 روپۍ به ځان له وکیل نیسي د خپل پلار بدل به راګرځوي لږ پرخ شته لږ ګیب شته د قانون په لحاظ سره خو زه وایم چې په 2008 کې کوم دردناک او افسوسناک صورتحال موږ لیدلی دی شرمناک یقین وکړه موږ په دې خبره هم پوه چې دا جنگ دا څه د مشرق پاکستان شاندې سیلاب نه و راغلی چې د بنګال خاړې وړو او نه د جاپان شاندې زلزله راغلو چې ټول جاپان بنګلې ارته یې کړې موږ ته خو صرف د دې سزا میلاو شوې ده چې موږ د دین سره محبت کوو د سټیټ وفادارو د پاکستان دا کوم مصنوعي جنګونه چې په موږ مسلط کېږي یا شوي دي قوم باشعور دی قوم د پولیس شانه په شانه ولاړ دی او په دې بنیاد ولاړ دی چې کله پولیس او عوام د یو بل سره لرې شو دهشتګرد به منځ ته راځي
سماج دشمن عناصر بر من رازی منشیات پروش پر رازی جپتراش پر رازی سٹریٹ کرائم بر رازی خو چې کله زمون ربط دیو بس رہی د محبت پی زائی دی احترام پی زائی دی عزت پی زائی دی چاپلارم دا جرائم نشی کولے خو چې کله دا کی دا نو گے پو خلاوا ما شاء الله ما بخبرم پر فکر بدل کرل دو آزارات نا پیرزر باچا زده پا مخ که ماشوم لوشم ما مان خپل بدل کړل چې د نفرت په ځامن تباہی طرف ته بوزي د محبت په ځامن کامیابی طرف ته بوزي ان شاء الله تعالی زه د یقین دی انور کوم چې دا کم چوکس دی تا را وست دا کم جوش تر ته لګي الله پاک ستا دا جوش نه مړ کړي خدای پاک ستا دا جوش ستا دا ولولا جذبان نیک احساسات الله دې دا ورځ ته ورځ ته